कि ज़िला टांग के इलाके में डेरा बयान आई थिंक ये इलाका है टांग में, वहाँ पर बड़े पैमाने पर गैस और ऑयल और डीजल की डिस्कवरी हुई है। मकामी लोगों ने वहाँ पर पहले भी काफ़ी दफ़ा डिस्कवरी की है वहाँ पर ऑयल और गैस की, और जो OGDCL के नुमाइंदे उनसे भी बात की है। वहाँ पर नुमाइंदे आना भी चाहते हैं, लेकिन कुछ शायद वहाँ पर ये इत्तलात भी आ रही है कि इदारों के माबैन कुछ मतलब एक मामला चले, तो इस वजह से वो काम काफ़ी डिले हो गए हैं डिस्कवरी का। और अभी तक डेरा बयान का जो इलाका है ज़िला टांग में, तो वहाँ पर अभी तक कोई टीम नहीं गई। तो इस वीडियो में मैं बाबर अवान साहब को और जो साबिर शाकिर है तो इनको भी मैं अटैक करूँगा, और जितना हो सके इस वीडियो को फैलाएं ताकि जो हमारी टीम है OGDCL या ओगरा वाली जो कंसर्न अथॉरिटीज़ हैं वो इन इलाकों में जाके वहाँ पर विज़िट करें, और अगर वहाँ पर ऑयल और गैस वाकई हो तो एक्सप्लोरेशन अगर उसकी हो जाए तो इस इलाके को काफ़ी तरक्की मिल जाएगी। मुझे कुछ वीडियो वहाँ पर, मेरे एक दोस्त है रहमत शाह गोरकी साहब, वो वहाँ पर ड्रग इंस्पेक्टर हैं, फार्मासिस्ट हैं, उन्होंने मुझे वो वीडियो भेजी हैं व्हाट्सएप के थ्रू, तो उनको आज मैं कंपाइल कर रहा हूँ इस वीडियोज़ में। तो आप फिर एंड में अगर आपको वीडियो पसंद आए तो मेरा चैनल आप सब्सक्राइब कर लें और फिर बेल आइकन को क्लिक कर लें, तो आपका बहुत शुक्रिया होगा। तो इस वीडियो में उन्होंने रहमत शाह गोरकी साहब का भी जिक्र किया है कि जो इस इलाके में वहाँ पर ड्रग इंस्पेक्टर हैं, और इन्होंने OGDCL के नुमाइंदों से बात भी की है, लेकिन अभी तक वहाँ पर कोई टीम नहीं पहुँचा। तो मैं आगे इसके बाद आपको फिर वो वीडियोज़ दिखाता हूँ। अगर आपको अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और जितना आप उसको पढ़ाएंगे तो इतना मतलब ये कि हायर अथॉरिटीज़ तक इस वीडियो की आवाज़ पहुँच जाएगी। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तानो मुझ यो वार ब्या द KPK दराबयन टांग इलाके पहाड़ी सिलसिले त ब्या रालू मुझ त च परुंदा सी तिला सले वाज स्पेशल लकुवाट राला چې یاره OGDCL والو ته هغه سلی ده چې یاره تاسو لاړ سو دغجي سروې وکړو. ما سره د رحمت شاه ګورکي چې کوم هغه شکرګزار یم چې هغه ما سره رابطه کوله، او خیبر نیوز والو هم دا ویډیو چلولی ده. تیرو ویډیو موږ چلولی وه، هغې چې موږ دا ذکر کړی و چې یاره چېرته کمپنۍ کار کړی ده، هغه د اور چې چېرته بل وه اور جینه ده تقریبا 1.5 کیلومتر شاته ده. نو اول موږ دلته کمپنۍ چې کوم کنیډا کمپنۍ کار کړی و هغه موږ تاسو ته شو کوو. کنیډا کمپنۍ په سن 71-72 چې دلته کار شروع کړی و، نو د پاک او انډیا پاک بھارت چې کوم حالات خراب سوي وو په ټیم چې هغې له وجې دا کمپنۍ کار پرې شو چې کار یې کړی ده. خو بهرحال په دې باندې سیلان لګېدلي دي. ورور دا مین سیل ورته شو که دا مین سیل یو دا لګېدلی ده، او ورسره دا کوان دي، دا یو کوه جوړ سوی ده تیار، خو دې چې دا کار پرېښی ده. ورسره نوره ایریا ورته شو که دلته مین کمپنۍ سټې کړې وه، خو بیا له دغجې نه دو واپس تللي دي. او انشاءالله موږ مخته ځو، مخته 1.5 کیلومتر هغه اور ده چې چېرته اور بل ده که نه، اور جي ته ځو. بیا انشاءالله تاسو ته نن موږ یوه تجربه کوو. تجربه به نن تاسو وینو باقاعده. او دا وګوره دا کمپنۍ دلته کار دا کوم کار سلی ده دغه شاته ورته شو که دا ایریا ټوله کمپنۍ دا کار کړی و دلته، خو کمپنۍ مخته پیشقدمي نه ده کړې، نه ده تللی. چېرته مین ځای ده اور بلیږي. انشاءالله موږ مخته ځو، بیا تاسو ته یوه تجربه کوو نن. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستانو موږ چې کوم ځي نه مخته ده یو هغه مو وکړلی، هغه بیان مو وکړه چې یاره موږ اور ځي ته مخته روان یو. موږ ورسېدلو خیره دا هغه اور ده قدرتي اور. موږ هم تېرې ویډیو چې تاسو ته ویلي وه که نه چې تاسو شیر کړې ده په ټیک ټاک چې په فیسبوک چې په خیبر نیوز والو ډېره شکریه مننه، او خاص کر د ګورکو د رحمت شاه صاحب هغه ډېره مننه. نوید بای یو پنجاب نه ده، هغه موږ سره فیسبوک چې اډ ده. هغه بل خاص کر امیر لیاقت MNA صاحب د کراچۍ نه چې کوم په هغه ټویټ کړی و هغه ډېره مننه، ډېره مننه. اوس دا وګوره کیمرامین صاحب، دا حالات وګوره، ملګري ورته ناستې شو. زبردست اور ده، قدرتي اور. او بله وجه دا اطلاع موږ ته هم سلی ده. بله وجه پرون موږ ته زه په خپله په کوواټ چې وم، ما ته کال وسویله چې OGDC والو در روان دي د هغه ته سروې کوي. نو موږ دا وایو چې ورته رایسو OGDC وال رایسو دا سروې وکړو.
آل تلره یو جی چې کمپنۍ کار کړی ده ډېره وخت خبره ده خو دلته نه دي رسېدلي نو موږ یوه تجربه کړې ده پایپ مو فټ کړی ده په هوا مو لټکاو کړی ده یو د راجا مخکې رایسه دې پایپ ته به موږ اوس دا مو په هوا پسې لټکاو کړی ده لاندې مو یې غوړو ټین غوړي نه دي غوړي هغه 5 کیلو وال ټین چې مو دا پایپ داسې په هوا لټکاو کړی ده ټین مو نه نښخ کړی ده په هغه چې نو اوس به موږ دې ته پاس طلای ورکوو تاسو به دا نظاره وګورو نورس خان رایسه ورته طلای ورکړه دا وګورو چې دې نه چوره هیټ وځي پاسو دا وګوره دا موږ یوه ښکلې تجربه تاسو ته مخامخ وکړه ماشاءاللہ موږ به لږ سیان درته په وکړو سایے میں آپ لوگوں کو نظر آئے گا یہ دیکھو کتنا بڑا شعلہ یہ وڑی کی پیپ چھ دا چند الفاظ ہم اردو میں بھی وہ کریں گے کیونکہ اردو بولنے والے بھائی بھی ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اس میں چھوٹے سے پیپ کے ٹکڑے دو 2.5 فٹ کا ٹکڑا ہے اور یہ ہم نے لٹکایا ہوا ہے نیچے اب نیچے بھی آگ نکلی ہے اس پہ دے چھ مجھا تاسو تا نظارہ دا تا سر عام تاسو تا پا نظر درزی چھ دا ایو پیپ ٹکڑی نا چورا اوږده لمبه وځي او دا زه خو وایم چې چوک راشي په دې باندې کار شروع شي دا ویډیو چې چاته مخ ته ورځي مهرباني وکړو غټ غټ خلکو ته ور شیر کوو دا ویډیو وایرل کو که ټیک ټاک ملګري او که فیسبوک والے او که سوشل میډیا چې چوره چاته مخ ته ورځي مهرباني به یې دا موږ کې پی کې ټانګ ماونټین ایریا درابین چې موږ دا بیا راغلي یو موږ دا کوشش وکړه یوه تجربه مو وکړه چې یو پیپ مو فټ کړی هغې نه دومره زبردسته شعله وځي نور داسې ورته وشوره کیمرامین مشکات الله خان صاحب موږ سره یو ښه انجینیر ده ماشاءالله مخته رایسه محمد نواز ته رایسه دا وګورئ چې دا موږ ګیانټۍ سره راوړې ده ګیانټۍ پکې استعمالوو او دا یو ګیانټۍ چې لږ وړوکی غوندې هغه او دلته دونه شور دی شور او د پټرولو چې کم سمیل دی سمیل توبه ډېر زیات سمیل دی دلته پټرولو نو موږ مشکات الله خان بیا له سایډ نه د پیپ نظاره خلکو ته شو کا وګوره دا پیپ نه چوره لمبه وځي قدرتی اور دا ماشاءاللہ سپیوز کا دا نظارہ دا مجھا اچھا اردو بولتے ہیں آگے یہ دیکھیں ہم نے 2.5 فٹ کا پیپ فٹ کر کے یہ آپ لوگوں کو دکھانا تھا کہ یہاں پہ کتنا پریشر ہے گیس آئل سب پیٹرول کا سمیل ادھر اتنا سمیل ہے جس کا اندازہ بھی نہیں ہے یہ آپ لوگوں نے کرک والی سائڈ پہ دیکھا ہوگا کہ کتنی بلندیوں تک یہ پہنچتا ہے یہ شعلہ اور یہ ہم نے یہ صرف 2.5 فٹ کا جو ہے نا ٹکڑا فٹ کر کے ان سے اتنا بڑا شعلہ نکلتا ہے لہٰذا ہم OGDCL والوں کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آئیں ہمارے ساتھ رابطہ کریں پیسفل ایریا ہے نہ کوئی سیکیورٹی کی ضرورت ہے کچھ بھی نہیں ہے لیکن آپ آئیں مہربانی کریں اس جگہ پہ کام شروع کریں بڑی مہربانی ہوگی تھینک یو اللہ حافظ یہ دیکھیں جناب یہ ایک ایکسپیریمنٹ کا معیار دیکھیں ہم نے اس پیپ کو زمین کے اندر ہوا کی صورت میں لٹکا دیا اور یہ بلاسٹنگ ہو رہی ہے اس کے اوپر سے جس طرح سوئی کے کرک سائڈ پہ آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا اوپر سے شعلہ نظر آتا ہے وہی پوزیشن ہے اب یہ کارنامہ یا تجربہ دیکھو سامنے سے کافی پریشر ہے یہاں پہ آگ کا ہم نے پیپ فٹ کیا چھوٹا سا ٹکڑا ہے اور اتنا پریشر آپ کو نظر آ رہا ہے شعلہ کافی محنت کے بعد یہ رزلٹ نکلا ہے ماشاءاللہ آگے سے ہم تھوڑا سا راؤنڈ لگائیں گے آپ دیکھیں ہم یہاں پہ کھانا بھی بنا رہے ہیں اس کے اوپر ساتھ ساتھ یہ خود چاول پک رہے ہیں اس کے اوپر انشاءاللہ آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ آپ کو آگ نظر آ رہا ہوگا یہ ویسے قدرتی آگ ہے چاول بنا رہے ہیں دوست بھی ساتھ آئے ہوئے ہیں حسرت صاحب یہاں پہ بھی آگ ہے میں آپ کو دکھا رہا ہوں یہ پتھر ہٹا کے یہ دیکھیں
واضح طور پر آگ نظر آ رہا ہے یہ پتھر ہٹانے سے. تبدیلی کا نعرہ لگانے والے کو چاہیے کہ اس پر عمل کریں. ہم خود بھی تحریک انصاف کی پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن یہ دیکھیں پیپ سے کتنا شعلہ اوپر آ رہا ہے. اب واضح طور پر مجھے بیاغت رالو درابین ٹانگ ایریا ضلع ٹانگ چیرتا 1971 چه کنیډا کمپنۍ کار کړی و د دلته آیل و، نو هغه دا سیلان په لګېدلي دي. دا یو غټ سیل ده، دا ډیپس دي چې کوم دا کوانې جوړ کړي وو، کوې ډیپس دا سلایډونه پاچولي دي، دا سیلان په لګولي دي، مکمل بند ده. دا کنیډا کمپنۍ دلته کار کولی په 1971 چې، خو بیا دا ډېر افسوس خبره ده چې تر اوسه پورې حکومت توجه نه ده ورکړې دلته، حالانکه دلته ډېر زیات ډیزل پټرول دی. او بدبختی موږ دا وه چې په 71 چې جنگ شروع سو او کنیډا کمپنۍ دی نه لاړه، نو موږ خو اوس هم دا ریکویسټ کوو که چېرته څوک دا ویډیو ګورو نو مخته یې لږ که چا سره چې داسې غټ پالیټکسر په رابطو وي، په هغه MNA MPA منسټر وغیره او پرایم منسټر ته خو الله دې وکړي چې په دې کار وسي چېرې. نو دغه هغه کمپنۍ کار کړی و کنیډا 1971 چې در اوسه پورې بیا چې کار نه ده سلی. یہ دیکھیں بھائی جان، یہ پیپ کا ٹکڑا فٹ کرتے ہوئے ہم نے یہ تجربہ کر لیا ہے. یہ وہ علاقہ ہے درابین KPK ضلع ٹانگ.